Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dranulidunku, granızdakavunku. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah di vekrişi jururuğ, dir uhtiya camim ve petanimi. Nummi rapi ala, tehalus habibi kavam. Tulgay mudulasam, mazmun mu kimya, mavzu mu di aldihaydunu di kimyavi havasu arvan. La hydrogen cyanide sara di aldihaydunu taamul. Av hamdaranga di aldihaydunu polymerization av disozidu taamul. Kuran zda kavun ko tiri dersunu ki mugu taso di aldihaydunu di kimyavi havasu cakha. Di aldihaydunu jimiyi taamulu nalwasti bu. Di potasyam par manganir sara mu di aldihaydunu arvan da kimyavi taamul wastai bu. Di tiri dersunu par davam. Nanu raz di mugu taso kubu mavzu che da. Aga di hydrogen cyanide ya cyanic acid taamul de aldehydun sara hydrogen cyanide ki CN do ta de az group ya de nitrile wazifavi group ham urte vil ki lumlai hydrogen cyanide mugu tasi de arwan da mal gu tsakha las tarawlu kala mo hydrogen cyanide las tarawlu urus da hydrogen cyanide la aldehydun sara kimyavi taamul ka pa paila ki de cyano hydrin pa nama bande مرکبونه تشکیلی وی متوجه شئ ګران از دکونکو تخته ته مخکې له دې چې هایدروجن سیانید د الدیهایدونو سره تعامل وکړي لومړی باید موږ تاسو هایدروجن سیانید لاسته راوړو مثلا سودیم سیانید په نامه باندې یوه مالګه ده سودیم سیانید جمع دې ته تعامل ورکوي د H2SO4 سره ګوګړو تیزاب سره د کیمیاوي تعامل پر پایله کې جوړوي سودیم بای سلفیټ جمع HCN هغه څه چې موږ تاسو مطلوب وو هغه ترلاسه شولو هایدروجن سیانید اوس دغه هایدروجن سیانید د الدیهایدونو سره کیمیاوي تعامل ترسره کوي مثلا الدیهاید لیکو آر رابطه کاربون دوی د اکسیجن سره یوه د هایدروجن سره الدیهایدونه دي جمع HCN هایدروجن سیانید د کیمیاوي تعامل په پایله کې جوړوي آر رابطه کاربون رابطه هایدروجن رابطه OH رابطه کاربون او نایتروجن د دې کیمیاوي تعامل میکانیزم په دې ډول صورت نیسي هایدروجن خپل الکترون کاربون ته ورکوي دا ساحه قسما منفي چارج غوره کوي دا ساحه قسما مثبت چارج غوره کوي دغه کاربون خپل الکترون اکسیجن ته ورکوي اکسیجن قسما منفي کاربون قسما مثبت چارج غوره کوي مثبت ته منفي سره او منفي د مثبت سره یو بل جذبوي د کیمیاوي تعامل پر پایله کې سیانو هایدرین په نامه باندې مرکب ورسه خلاص تر راځي د همدغه کیمیاوي تعامل د ترسره کولو لپاره ما د تاسو لپاره ځینې موډلونه هم چمتو کړي دي ګورې ګرانه زده کوونکو دغه الدهاید دی الکایل گروپ آر رابطه کاربون دوی رابطه دی اکسیجن یو رابطه دی هایدروجن سر تاسو دا پرس کې ایتانال یا اسید الدهاید که چیرې دا دی هایدروجن سیانید سره تعامل وکړي هایدروجن کاربون و نایتروجن هایدروجن سیانید سره تعامل وکړي د کیمیاوي تعامل پر پایله کې د سیانو هایدرین په نامه باندې سیانو هایدرین په نامه باندې یو مرکب ورڅخه تشکیلیږي چې په دې باندې به یو دنه د هایدروکسیل وظیفوي ګروپ هم سره کم ته کړو واصل کړو نو ته ویل کېږي سیانو هایدرین مرکب سی اچ درې رابطه کاربون نایتروجن او هایدروکسیل وظیفوي ګروپ هم په خپل ترکیب کې لري نو دغه مرکب ته موږ تاسو ویو سیانو هایدرین مرکب چه ورته ویل کېږي سیانو هایدرین مرکب همداسې اروماتیک الدهایدونه مثلا د اروماتیک الدهایدونو په استازولۍ که چیرې موږ تاسو بنزل الدهاید را واخلو بنزل الدهاید له هایدروجن سیانید سره تعامل کا د کیمیاوي تعامل پر پایله کې بنزل الدهاید سیانو هایدرین تشکیلوي مثلا که چیرې موږ تاسو بنزل الدهاید را واخلو دا بنزین شو پینایل شو اکسیجن و هایدروجن بنز الدهاید شو که چیرې دغه بنز الدهاید له هایدروجن سیانید سره تعامل وکړي د پورتنی میکانیزم پر اساس باندې د کیمیاوي تعامل په پایله کې تشکیلی وي بنزین شو رابطه کاربون یوه رابطه د هایدروکسیل یوه رابطه د هایدروجن یوه رابطه د سیانید وظیفوي ګروپ سره د دې مرکب کوم نوم چه شو بنز الدهاید
Benzaldehyde. Siyano. Siyano. Siyanohidrin. Siyanohidrin. Benzaldehyde. Siyanohidrin mürekkep şvelu. Daşvelu de aldehydunu cemi tamul la hidrojen siyanoid sara. سلام کوم تعامل چته هغه د ګرینار د هودون کی سره د الدهایدون جمعي تعامل دی د سوي د ګرینار د معارف د الدهایدون سره جمعي تعامل کا د کیمیاوي تعامل په پایله کې د الکا اوکسی په نوم باندې مرکبونه جوړوي کچیر دغه د الکا اوکسی مرکبونه هایدرولیز شي د کیمیاوي تعامل پر پایله کې د هغې څخه دویمی الکول او مګنیزیم هایدروکسی هلایدون ورڅخه لاسته راځي متوجه شئ تختې ته کچیر دی گرینارد معارف رواخ الکایل مگنیزیم هلاید جمع دا تعامل وکړي دی الدهایدونو سره آر رابطه کاربون دوی رابطه دی اکسیجن یو رابطه دی هایدروجن په لومړی پړاو کې دا دی الکا اوکسی په نوم باندې مرکبونه جوړوي په څه نامه باندې جوړوي الکا اوکسی میکانیزم دی دغو کیمیاوي تعاملونو په دې ډول باندې صورت نیسي دغه مګنیزیم چې کوم د خپل الکترون کاربون ته ورکوي دا ساحه قسمن مثبت دغه ساحه چې د قسمن منفي چارج غوره کوي کاربون چې کوم د خپل الکترون اکسیجن ته ورکوي دا ساحه قسمن منفي دا ساحه قسمن مثبت چارج غوره کوي نو دغه مثبت د دوه منفي دا مثبت د دې منفي سره اړیکه نیسي په دې ډول سره چې الکایل رابطه کاربون رابطه الکایل منفی و دا کاربون مثبت دی الکایل رابطه هیدروجن رابطه اکسیجن مگنیزیم هلاید دوغ مرکب تا الکا اوکسی مرکب بیل کی که چیر دا مرکب روز تا مگو تاس هیدرولیز کو جمع اچ دو او دی ابو پا واسطه هیدرولیز شی پا پایله که دویمی الکول ورس خلاسته رازی آر رابطه کاربون رابطه آر رابطه H O H جمع مگنیزیم هایدروکسی هلاید یعنی که چیر دی گرینارد معرب دی الدهایدون سره تعامل وکړي د کیمیاوي تعامل په پایله کې لومړی د الکا اکساید په نوم مرکب تشکیلیږي د دوغه الکا اکساید مرکب د هایدرولیز څخه دویمی الکول او مگنیزیم هایدروکسی هلاید لاسته راځي چې د همدغه کیمیاوي تعامل میکانیزم په دې ډول سره ترسره کیږي دغه اوبه موږ تاسو په دې شکل لیکلی شو اچ او اچ دا ساحه مثبت دا ساحه هم سره کم ته منفي مگنیزیم خپل الکترون اکسیجن ته ورکوي مگنیزیم مثبت اکسیجن منفي دا منفي د دو مثبت دا مثبت د دې منفي سره اړیکه نیسي دا یې شول یا عمومي شکل زه تاسو ته یو مثال هم ور باندې لیکلی شم متوجه شئ که چیرې د گرینارد معرف راواخلو مثلا ولیکو چې سی اچ درې رابطه مگنیزیم رابطه برومایډ جمع الدهایدون ورسره یوځای کړو سی اچ درې رابطه کاربون دوه رابطه د اکسیجن سره یوه هم د هایدروجن سره د گرینارد معرف جمع الدهایدونه د پورتنی میکانیزم په کارونه سره لومړی د الکا اوکسی په نامه مرکب جوړیږي سی اچ درې رابطه کاربون سی اچ درې رابطه اچ اکسیجن رابطه مگنیزیم هم برومایډ که چیرې دغه مرکب هایدرولیز کو اچ رابطه او اچ ام په اوبو کې دا ساحه منفي دا ساحه مثبت مگنیزیم خپل الکترون د اکسیجن ته ورکوي اکسیجن منفي چارج غوره کوي اکسیجن کوم چارج غوره کوي اکسیجن قسما منفي چارج غوره کوي مگنیزیم کوم چارج غوره کوي قسما مثبت نو مثبت ته منفي او منفي دی مثبت په دې شکل سره لیکو چې سی اچ درې په خپل حال رابطه کاربون رابطه سی اچ درې رابطه هایدروجن اکسیجن منفي د دوه هایدروجن مثبت سره رابطه او اچ جمع مگنیزیم مثبت مگنیزیم مثبت او اچ منفی مگنیزیم هایدروکسی برومایت و مولیدل چی دی کیمیاوی تعامل پر پایله که سیکندری الکول یا دویمی الکول ورسخه لاستراغلل بل کیمیاوی تعامل چی کم دی حقا دی الدهایدونو پولیمیرایزیشن دی
الدهایدونه په خپل منځونو کې پولیمرایزیشن کیمیاوي تعامل تر سره کوي. مختلف پولیمرونه جوړوي. د اشیدو ټکای د دوغو پولیمرونو د اړوند الدهایدونو څخه ځکه وړ دی چې په خپل ترکیب کې د الدهاید وظیفوي ګروپ نه لري. خو دغه پولیمرونه چې کوم دي ممکن زنځیري پولیمر وي او یا هم کړیز پولیمرونه وي. لکه دغه دوه مثالونه متوجه شئ. تخلیط از تاسو ته د الدهایدونو د پولیمرایزیشن اړوند یو دوه مثاله ولیکم. که چیرې این شمیر الدهایدونه را واخلو، آر رابطه کاربون دوی اکسیجن سره یو د هایدروجن، این شمیر الدهایدونه په خپل منځ کې جمعي تعامل وکړي، پولیمرایزیشن شي، سره کم تشي فولی میرایزیشن شي. د کیمیاوي تعامل په پایله کې زنځیري پولیمر تشکیل وي په دې شکل سره، رابطه کاربون، رابطه اکسیجن، رابطه کاربون، رابطه هم اکسیجن په دې شکل سره. دغه زنځیر به نور هم دوام وکړه، اوږد به وي، یعنی دا زنځیر به این شمیر وي، د کاربون او د اکسیجن اتومونو شمیر به سره کم وي، زیات وي. پس که چیرې په الدهایدونو کې د پولیمرایزیشن تعامل صورت ونیسي، د کاربون او اکسیجن اتومونه د زنځیر په شان باندې سره وصل وي، دغو پولیمیر ته موږ تاسې زنځیري پولیمیر وایو. د دغو مرکب کوم نوم چې دی پولی اوکسی الکایلین ورته ویل کی. یو زنځیری پولیمیر شو ځکه د کاربون او اکسیجن اتومونه د زنځیر په شان سره وصل شول. خو که چیرې الدهایدونه ترایمرایزیشن شي، مثلا درې مالیکولونه آر رابطه کاربون دوی د اکسیجن یوه د هایدروجن، درې مالیکول د الدهایدونو په خپل منځ کې جمعي تعامل وکړي، یعنی ترایمرایزیشن شي، د ګوګړو تیزابو په شتون کې چې کاتالیس په حیث برول ولوبوي، په پایله کې کړیز پولیمیر جوړوي. کوم پولیمیر جوړوي؟ کړیز پولیمیر جوړوي. مثلا کاربون رابطه اکسیجن، اکسیجن رابطه کاربون، رابطه کاربون، رابطه اکسیجن. د کاربون او اتومونه په دې پولیمیر کې د کړی په شکل باندې وصل دي. رابطه الکایل، رابطه هایدروجن، الکایل هایدروجن، الکایل ده هم هایدروجن. دو پولیمیر ته به ویل کیږي فارا الدیهاید ورته وایي. څه ورته وایي؟ فارا الدیهاید. دا یو کړیز پولیمیر شولو، سره کم ته شولو کړیز پولیمیر شو. یعنی که چیرې الدهایدونه ترایمرایزیشن شي، د ګوګړو تیزابو په شتون کې کړیز پولیمیر منځته راوړي، دغه کړیز پولیمیر په څه نامه یادیږي؟ پارا الدهاید په نامه. د الدهایدونو د سوځیدو تعامل. الدهایدونه چې کوم دي، د مالیکولي اکسیجن په موجودیت کې سوځي، کاربون دای اکساید، اوبه او انرژي جوړوي، لکه په لاندې کیمیاوي تعامل کې متوجه شي. الدهایدونه چې کوم دي، آر رابطه کاربون دوی د اکسیجن یوه د هایدروجن. اصلا ټول هایدروکاربونونه د اتومي اکسیجن په موجودیت کې سوځي، محصول به چه وي؟ کاربون دای اکساید، جمع اوبه او جمع یو مقدار انرژي یا تودوخه. دا شولو د الدهایدونو د سوځیدو تعامل. موږ تیرو درسو کې هم لوستي وو چې ټول هایدروکاربونونه جمع اتومي اکسیجن په موجودیت کې سوازي، محصول به شوي کاربون دای اکساید، اوبه او انرژي. دا شولو ګرانو زده کوونکو، زموږ او تاسو د نن ورځې موضوع په ورځنیو چارو کې د الدهایدونو کارونه ده. په ورځنیو چارو کې د الدهایدونو د فولیمرونو څخه په صنعت او طبابت کې ګټه اخیستل کیږي، د الدهایدونو څخه د غذایي موادو د خوندور کولو، د هغوی د رنګ برابرولو، د هغوی د ښه بوی ورکولو لپاره ورڅخه ګټه اخیستل کیږي. له همدغو الدهایدونو څخه د عطرو په جوړولو کې، د سپریګانو په جوړولو کې ګټه اخیستل کیږي. د نن ورځ د درس اړوند مې تاسو د کانکور پوښتنه چمتو کړې ده. هغه پوښتنه داسې ده، که چیرې الکا اکسایدونه هایدرولیز شي، کوم لاندې مرکبونه ورڅخه لاسته راځي؟ دویمی الکول ورڅخه لاسته راځي. کورنۍ دنده مدوی پوښتنې دي. هره پوښتنه څلور ځواب لري، سم ځواب به یې په نښه کړی. اوله پوښتنه داسې ده، که چیرې الدهایدونه له هایدروجن سیانایډ سره تعامل وکړي، کوم لاندې مرکبونه
جوړوي. څلور ځواب آسان ځواب یې په نښه کړی. دویمه پوښتنه، که چیرې بینزل د هاید له هایدروجن سیانایډ سره تعامل وکړي کوم لاندې مرکب جوړوي؟ څلور ځواب سم ځواب به یې په نښه کړی. زموږ او تاسو درس په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا چې زه ستاسو په درنو چوپړ کې حاضرېږم، په لوی او بښونکي الله مو سپارمه. ښه وخت، ښې چارې، الله مو مل شه.